Δεν πάω αφού δε. Καλά, πάλι λέω. Αλέ καριστιά, Βαλέκα μου, εκεί τα χωριστιά παγάφουν, ε! Άμα φάει λίπα στο πανικό. Ένε, πάω τα λάπα, ουγιά πάνω. Ουγιά, ζάρα. Τα δέχω και στο ξελέλι και είναι τα ουάλι μου χάνετε. Ουλέ, να δάτε, φάλεκα. Τα πασούμα, να χαρσορούμε. Τα πατώνα καουλιά. Λέκα, ουγιά ζάρα, πάνε. Μασάλλα. Τα δουάρ Ιωνίμ λάκ πέγε. Ο αχηρίο πασούμα νικήκε. Πανέλ, πα Ιωνίμ λάκ δουάρ Τζουρό πακήκε. السلام علیکم زیم رئیس خان او تاسو ګوره رئیس خان ویلاګز دا وخت یې زه ګرځم په شیرین کوټو سارو منډه کې دلته کې ډیر زیات تعداد سره ساروی روتی دې سره سره دلته کې چیلی دی چیلی دی او ګډان پکې هم دی نو کوشش پکو چې د دینه د ریټ معلومات هم واخلو او سره سره به د دینه رابطه نمبر مخلو تر اخره پورې دې ویلاګ سره اوسه او زما چینل سبسکرایب کې لایک کې او ډیر شیر کې او بل آیکن د باول مې روي او کم خلک چې ما د فیسبوک په پاڼه باندې ګوري ای هم رئیس خان افیشل فالو کې ناراضه تاسو ما سره اوسه جوړ ضرور وي د پغافو دوی او د دې به څه کوي درې نیم لکه او دا به فاینل په څو باندې کیږي یاره فاینل به په 3 10 په 3 لک او 10 هزار او دا به سره خوا کې چې کوم نمبر دی پېم دان درې نیم باندې دم په درې نیم باندې او د دې به فاینل څه وړه دا دین دا ریټ دغه ریټ دی او دا په غوښه دی دم دوه دی دا وسره تاسو سره دی او دا می خا دا می خا دا جی درې وای دا په غوښه پوری کنه نه نه پورا نه جوړا دوا دم جوړا دم دوه د دې څه به کار دا دې درې درې او دا په فاینل پسو دی یو والا کښته په رابطه نمبر وته وای 397 173 دا خرڅ دا پسو باندې خرڅ ورور می دا په ټول کا اویا لکه اویا زر باندې ماشاءالله ترکه دا دې مرګرو واغسته کنه دې واغسته عليك مبارك مشايان ماشاء الله ده بقى خو ضرور بي ده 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 دي ديماند سي كان دي 2.25 2 لاكو 25000 ده شتو كلو كنت كي ده بقى فاينل بسو باندي كي فاينل بس ده فدولك باندي بي فاينل ورك ها كل رابطه نمبر ولا هو 0317 82 900 بس كي بقى خو ضرور بي دا په هغه غوړې او د دې ډیماند څه کوي د دې بلک او شل تر کوم پیار محبت مو سره بلک دې نه ولا و په دوله کې به ولا فاینل ورکی ها نو فاینل ماشا الله دا په هغه غوړې دا کچر هغه کې دوی کله خدي برابر دي دوی قربانې لپاره برابر دي د دې سبا یې کوي دا دې بلک دې به یې کوم دوله کا او دا په فاینل پسو دي فاینل به ولا دا ولا ورکو په 175 باندې 175000 باندې فاینل بداوه ها او دا سپین سپی چې کوم دا په غاخ خو دا په غاخ سلور سلور دا سره تو کله غونډه کې پای دې دې څه پای کوي دا دې 3 لک او سلور سره پای کو 3 لک او سلور سره او فاینل به پسو کیږي فاینل به دا په 3 لک په 3 لک دا هم کې او دا سپی په غاخ خو دا ټول په غاخ دم ټول دا دې څه پای کوي دا دې بل کو شل سره پای کو ولکا او شل زر او دا به فاینل پسو باندې دا مو ولا پسول کوم دی ورک بوت چې کوم دی دا په وخت دی دا دم کچر خو دی رټیم برابر او ته دی به څه کوي دا دې بل ک لزو په پای دی ولکا او لزر او دا به فاینل پسو باندې کیږي دا به ولا پسول کوم دی ورک او دولکا به ولا فاینل ورکه لیکي خبرې ته صحیح ده نو د خپل نمبر ولا وې 0310 1915 442 چيلي په غفو ضرور مې دا به احد دوه دي او د دې څه به کوي دا دې 50000 50000 او دا به خيري کیږي په سو باندې دا به خيري په 35 باندې ورکو په 35000 او دا چيلي ده دا په غفو دا به دا هم دوه دا دې څه به کوي دیم دا غریټ فائنل به پسو کیږي فائنل به ورکه په 35000 باندې 35000 باندې ماشاءالله چيلي دا په غفو دي وا دیم دا هم دوه او دا دې څه به کوي 40000 او دا به فائنل پسو کیږي دا به وکم پر ورکه وکم
دا چيلي دي او دا چيلي دي څه به کوي دي ډیر سره 50000 روپے کوي 50000 روپے په 25000 روپے باندې کیږي ما شاء الله چيلي دي او دا چيلي دي دا په غاسو دا دام دوله دي څه به کوي دې 40000 روپے 50000 روپے ورکړي دې 40000 او اخيري په 35000 باندې کیږي اگړان هم تاسو لري او دا اگړان اگړ په غا پورې دي اخر نه کیږي ټیم نه پورې دي دا تاسو کله سره کوته دې څه به کوي د دوړ یو نیم لګ دایم پاسره وته ستړي شي ویری د دوړ یو نیم لګ به کې او اخیری او پسو باندې کیږي فائنل په یو نیم لګ دوړ جوړو بکیږي تر به ته نمبر ولا وای 0342 68 74 د چيله په غفو ضرور به سلور ده سلور سلور ده د دې به څه کوي 45000 او اخیری په پسو باندې کیږي 40 پورې فائنل ورکه ماشاءالله خپل رابطه نمبر ولا وای 0319 0374 94 یو بل چې دې کې ده په غاښ ضرور مې سلور او د دې بیا څه کوي 15000 او فائنل په پسو باندې کیږي 28000 باندې صحیح خپل رابطه نمبر ولا وای 0364 97 280 په چيلي په غاښ ضرور مې دوه دې او د دې بیا څه کوي 40000 او فائنل په پسو باندې کیږي 35000 روپے باندې خپل رابطہ نمبر ولا وای 0313 95 7 938 د می هغه خپل ضرور می دشپګ او د دې به څه کوي د دې 3,00,000 3 لک او 20000 او د فائنل پسو باندې کیږي د فائنل ورکو په 3,20,000 په 3 لک او 20000 دا مخکې شې دي دا جوړه ده دا جوړه ده او د دې څه پیا کوي د دې وای 3,70,000 3 لک او 70000 او د فائنل پسو کیږي دا ورکو په 3,30,000 او د په غاښ سره دا په غاښ سلور ده سلور ده دا جوړه ده دا جوړه ده د دې څه پیا کوي د دې وای 3.5 لک 3.5 لک او د په فائنل پسو باندې کیږي دا په 3 لک ورته او دا په غاښ سره دا په غاښ سلور ده سلور ده او دا تاسو شاته چې کوم ولر ده دا جوړه ده دا جوړه ده دا په غاښ سره دا په غاښ سلور ده سلور ده او د دې څه پیا کوي د دې کوم 4 لک روپے 4 لک روپے او دا په خيري پسو کیږي دا په 3.5 لک روپے ورته 3.5 لک دا جوړه ده د دې څه پیا کوي دا دې کو 4 لک روپے او دا په فائنل پسو باندې کیږي دا په 3.5 لک کیږي 3.5 او دا په غاښ سو دا په غاښ سلور دی سلور جوړه دا په غاښ سو دا په غاښ دوه دوه د دې څه بیا کوي دا 270 دا دوړه په 270 په رابطہ نمبر ولا وای 0302 5727 037 ماشاءالله دا جوړ خرشو او دې مشر واغشت دم پسو واغشت دی دا پدری لکه دی زرا پدری لکه او دی زرا مبارک مو شجی دا سی په خو ضرور می او عمر نه برابر دی عمر نه برابر دی قربانی پکې ہے او د دې بیا څه کې ولکه او دا په فائنل پسو باندې کیږي لسکم وین لسکم ولکه پورې بوشي خپل رابطہ نمبر ولا وای 0346 93 124 کم خلک کم چې بساروی اخلي د قربانی لپاره اغیله بالکل پریشان کیدل لدی پکار زکه چې ډیر پګن تا دات سره سروي روتی دي زما یو ګنټو شو چې زرا غلی ما شیرین کوټو تا او د یو سر نه روان شوی ما اوس پورې بل سر ته ول رسیدم نو د دې مطلب دا شو چې دومره ګن تا دات سره سروي دي نو کم خلک کم چې سروي اخلي د غي پروګرام دی د قربانی لپاره نو هغه خپه تسلی سره راشه او خپل سروي والے او زه دا امید لرم چې دا ریټ به هم مناسب شي او زما به فاریانو ورونو ته هم دا ریکوست چې وی تاسو مناسب ګټو کې ګټه ضرور وکې خو مناسب وکې ځکه چې کم خلک کم د قربانې کول خوښ لري او اغي کمزوري وي نو اغي دا خوښ دي چې را مونږه قرباني وکړو نو تاسو ریټونه داسې مناسب کې چې اغي هم پکې برخوري وي سو اخلي نو دا اغي ثواب سره سره به تاسو ثواب هم پدی باندې کیږي زه تاسو له پټمره باندې وخم نو یو سره بل سر نه ښکاری او نور به مونږ کوشش کوو چې د خلکو نه د سارو ریټونه واخلو داسې په غاښ سو ضرور وي سلور او د دې به څه کوي 2 لک 80 داسې توګه غونډه او دا به فائنل سو پوری شي فائنل کیږي 2,60,000 روپے باندې ماشاءالله خپل رابطہ نمبر ولا وای 0313 0094 671 دا په غو فو ضرور می دا دوه دی د دې به څه کوي 3,20,000 او دا به فائنل پسو باندې کیږي 2,80,000 پورې فائنل ورکه او دا سپین او تور چې کوم دی دا په غو فو دی
دغم دولي ها ها او دا دي سبا يكوه دا دي 3,40,000 او 40,000 داره او دا با فاينل سو بوري كيكي دا بولي 3,000 3,000,000 بانه خل رابطه نمبر ولو هو 0,320,7,9,9,9 دا پا غاق سو ارور بي دو دي او دا دي بايا سكوه دولکا او دا با فاینل پا سو باندی کیلی 1,80,000 بانه خل رابطه نمبر ولو هو 0,341,43,25,98 دا پا غاق سو ارور بي دا پغاخ شپک دی پغاخ شپک دی او دلی ڈیمانڈ سے کہا ہے 4,500,000 او دا وہ فائنل کی کی پسو باندے 4,500,000 باندے وہ فائنل کی کی دیکھ بس اندازہ تم سمرا ہو گئی لس منو پورا ہو ہو بکی ماشاءاللہ پر رابطہ نمبر والا ہوا ہے 0,344,43,15,088 تسلی پغاخ سو درور میں دو دی او د دې بیا څه کوي ونیم لګه او دا به فائنل کیږي په سو باندې ولګه او سلوی زره کوم رابطه نمبر ولا وایا 0,341,0,345 دا سخي په غوښو ضرور به دا ډولي جی او دی او د دې بیا څه کوي دا 270 دا سی تو کله غونډه کې دا بچا چی او دا به فائنل په سو باندې کیږي په دا شل به خاطر یا شل به خاطر ها په رابطه نمبر ولا وایا 0,311,565 دا شل به خیر دی خاطر نورم خو دا شل به نورم خاطر ان شاء الله ماشاءالله د اختر په خوشاله کې دا اختر په خوشاله کې دا سپی په غو سود رور می سلور سلور دا دی به څه کې ونیم لګه او دا و فائنل په سو باندې کیږي 2,20,000 پورې به فائنل کیږي په رابطه نمبر ولا وایا 0,285,74,684 سپی په غو سود رور می دا خو نه کوي لګون تکي دوی ماشاء الله کدی بیا څه کوي یو لاک او شپیته دره په دا فائنل په سو باندې کیږي 2,35,000 ماشاء الله په رابطه نمبر ولا وایا 0,318,92,19,624 تاسو په غو سود رور می دا څه ته کوي لګون تکي کدی بیا څه کوي 2,30,000 په دا فائنل په سو باندې کیږي پدوانہ کا باندې فائنل کی گی ماشاء اللہ ریا بیتا نمبر والا ہوا ہے 0,347,91,78,042 تسلی پگا سو ضرور میں دا دوا دا دوا دی او دی ڈیمانڈ سے کرے یہ ڈیمانڈ دو نیم لگا دو نیم لگا او دا بکی کی اخری پسو باندے یہ دا او پجو 20 کی پدو لاکھ او 20,000 ماشاء اللہ دا پگا سو دے دا دوا دی سی د دې سبا یې کوي د دریم لګه او دا به فائنل په سو باندې کیږي دا په 3,20 په 3,20,000 او په دې په نمبر ولا وایي 0,312,177,88,25 دا سپی په غو سو ضرور می دا دوا دی دا دوا دی او د دې بیا څه کوي دا دې لاس کم ولا کا لاس کم ولا کا او دا به خیر په سو باندې کیږي 8,75 کې بوشي 1,75,000 پورې بوشي ماشا الله دا وسري چې کم دی دا سم مخکلر شه دا بدرې لګه شه نه دا په غو سو دی دا په غو دی دا په غو دی او دا به په سو باندې شي یاره دا به دوست کې ان شاء الله 2,80,000 باندې پاندې شي او وسري دا په غو سو دی دا دوا دی دام دوی د دې سبا یې کوي درې لکه شلا درې لکه شلا دا فاینل پسو کیږي دا هم بدا غریټ کیږي او دا وسري مخ کې کوم دا پغه خو نام بغا درې ټول بود ودی جی دا ټول بود ودی دا د دې سبا یې کوي دا دین 320 320 دا پسو کیږي دا هم په دوه لکه 80,000 او دا یو نام 320 دا دین 320 او دې هم په 280 باندې کیږي ماشا الله دا هم پغه دوه دی کنه او دا وسري دا سالور لکه دا سالور لکه دا پغه خو دی دا پغه خو دوه نو امي څه داسې کوم ځای ته دا کار کوي دا به فائنل پسو کیږي دا فائنل بدری نیم کیږي بدری نیم فائنل په دا بیت نمبر ولا وای 0,313,77,429 تسخی په غو سو ضرور می صورت ولی صورت ولی او د دې بیا څه کوي 2,60,000 او فائنل به پسو باندې کیږي فائنل بس تاسو لپاره بدری نیم کیږي په دوه نیم لګه کې ماشا الله سید دا په غو سو دام دولی د دې سبا یې کوي د دې 270 2,70,000 او پسو کې په فائنل شي فائنل 240 2,40,000 چا
او دا په غاښو دی دا بوا بوا دا هم دوه دی د دې څه ډیمانډ کوي دا دې دا کا 2,70,000 جوړه 2,70,000 دا د دغه مرګري جوړه اګن او دا په فائنل پسو کیږي دا فائنل پس 40 په دغه دا هم په 2,40,000 دا په ډوډو غاډه مساده لشي وی ماشاء الله په لابلته نمبر ولا وای 0310-99-88-343 ماشاء الله داس کې خرڅ شو اجي صاحب نو تاسو کې دام پسو واغ شجي جی د دې ډیمانډ 240 ها جی ډېر خپري وته مت په 210 کې په 2,10,000 کې تاسو لپاره ته ماشاء الله دا چيلي په غاسو ضرور وي دوی او د دې بیا څه کوي 45,000 او دا په فائنل پسو باندې کیږي دا فائنل 40,000 ګور په فائنل ورکوي ګټ دی ګټ دی ګټ دی د دې څه بیا کوي 90,000 تاسو ته کومر کری ادب فائنل پسو باندې کیږي دا بس پر کیږي 80,000 پر فائنل کیږي خپل رابطه نمبر ولا وای 0342-1952-220 دا سپی په غاښو ضرور دی دا په غاښ وا دا ګوري د دې ډیمانډ څه کوي دا ډیمانډ 3,00,000 3,00,000 او دا فائنل پسو باندې کیږي او پینل گزاره به سره خټېرا کوو پینل بیا ورته 2,00,000 او 5,00,000 ورکو 2,00,000 او 8,00,000 دا کې به گزاره ماشاءالله ریټونو اوس خوشو کنه ها خوشو زبردست دا جوړ دی دا په غاښو دی دا دوا دا دوا دې څه بای کوي حالت ورا کوي او ګزاره به دا خټې راکو سمرا وشل جره به ګزاره سل جره بوله پتی کې ګزاره کوي دا په اسو دې خپل یو له کړي شیا وې شیا وې ما کنه خو نه خو نه شي خو را خو نه ګورم ولګه ورګي دا خو رښتیا په غاښ دی ها بل یو لاک پیا کوو گزاره به سره کوو دا به فائنل پسو باندې کوو فائنل به سره پاویا ورکو او یا زره په دې خو ته څوک چې لیلی دی نه دا والی نه خنه ولې نه ذاته خلک او دا کم ذات دی دا صحیح والی ذات دی ماشا الله دا سه توکل غونته کې چې دا کتون کیو ګوري بھائی دا وګوره دا په او یا زره باندې کی کم سړی چې आवाज قرباني کول غواړي دې سره بيتو کې دا ضرور واخلې بس دا خطا سودا پر ډېر اسانه شو هغه خپل ها 0312-5156-164 او تر سره بيتو کې یو نو دا و دنن ویلګ او زه رئیس خان غواړم تاسو اجازه چې کم زه خوشاله اوسه او ما په خپل دعاګانو کې یا ساته السلام علیکم